اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نن واقعا ډیره بهترین ورځ دی، واځ نه واڅ مخبل مازو کې کې نسل او ډیره خطر کې سره جام او شورا علماء طرف نه خوغه اهل تشیع ول دی، اهل سنت ول مشران طرف نه، پارلیمنٹریز طرف نه، او ایمو اعلی حکام طرف نه، خې لهجه کې خوږی لهجه کې امن باندې مو پر زور غو زور او دې سره سره حکومت ملک دشمن نصیر دی چاغه غوړی مملکی چتر کی سره د امن خراب کی مخبل منځ کی اورو ریو سره خراب کی تلخیر ولی یاغه د پاره تدارک د پاره مو یو خبر او شواله د امن خبره د محبت خبره او کوشش بعد اوی چې شو امن خرپوی یا جنبوش کر یا بلی تر کی سره کوشش دا دی چاغه مخنیوای وشي دی حوالی سره ان شاء الله نیکسٹ ٹائم انداغه د امن د پاره کانفرنس وی لکه مخ کی او شولی بیا باقیږي او مخبل دی اوروره والا پیغام دی د ملکی مو وسیدل دی دلته مو زندگی دی یو بل نه مو روغیدان نه کیږي یو بل نه اغنشته دی دا مو په کور دی یو وړو نه یې نمل مؤمنون ای خواته نغه حواله سره دی اوس مخصوص اندغ وخت کې د غزې کې مو مسلمان وړو نه د اسرائیل او ظالمانو له سره کتل کیږي په کور دی مو د سمسالو کې یو شو او کشمیر مسالې کې په کور دی مو یواوی مخبل مسلمان وړو نه په باره کې دل سوزی وی یو بل سره مینه محبت وی ان شاء الله دا غفزا ډیر خکلی واسه نن کوم نشست وشو خیدر کی سره وشولو ان شاء الله انده بعد شي کی واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.